بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا په خیر راغلی وایم تاسو ته په پایتن پروګرامینګ کورس کې. نن به زه تاسو ته ان شاء الله دا ښایم چې موږ به وی اس کوډ آی ډي ای انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرمنټ کې به موږ څنګه استعمالو چې په هغې کې موږ پایتن پروګرامز ولیکو. نو راځئ خپل ټیوټوریل ته راځو. د دې نه مخکې زه تاسو ته وی اس کوډ باره کې ووایم. ما تاسو ته مخکې ویلي چې موږ لکه په پریویس لیکچر کې موږ دا خبره کړې وه چې پایتن پروګرام چې موږ لیکو نو هغې کې دوه سټیپس دي. یو دا چې موږ یو ټیکسټ ایډیټر کې پروګرام ولیکو او بیا هغه موږ په کمپایلر باندې کمپایل کو. نو په دې مخکني ټیوټوریل کې موږ پایتن کمپایلر ډاونلوډ کړی او بیا موږ هغه چک کړی چې دا انسټال دی که نه په پایتن ډیش ورژن باندې. بیا موږ یو پروګرام ولیکلو په وی اس کوډ کې او هغه پروګرام کې صرف یو لاین و چې پرنټ هیلو ورلد یو هیلو ورلد میسج په سکرین باندې ډسپلی کولو او د هغې نه پس چې دی نو بیا موږ هغه پروګرام رن کو په پایتن app.py کمانډ سره. نن به موږ وایو چې انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرمنټ څه شی وي، یعنی آی ډي ای، او دا موږ ولې استعمالوو. نو د پایتن پروګرام لیکلو لپاره خو دغه سټیپس کافي دي کوم چې موږ پریویس لیکچر کې ویلي وو، خو په دغه سره پروګرامینګ لږ سړی دا بار چې کوي نو دغه اکټیویټیز ډېر ټایم کنزیومینګ او ډېر ټایم خرابوي. د دې دپاره د ډیولپمنټ دپاره چې د پروګرامرز ښه طریقې سره ډیولپمنټ وشي هغوی ته یو داسې انوایرمنټ پرووایډ شي چې په هغې کې خپل پروګرامینګ دی په اسانتیا سره کولی شي. د دې دپاره یو سیټ آف سافټویر استعمالیږي چې هغه سیټ آف سافټویر ته وایي انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرمنټ. نو په دې یو سافټویر کې په هغې کې ټیکسټ ایډیټر هم وي او په هغې کې انټرپریټر یا کمپایلر هم وي او نور داسې خبرې لکه کوډ چې ته کله لیکي نو د هغې خپل کوډ کلرز پکې ورکوي او نور فیسیلیټیز هغه انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرمنټ ورکوي. دا چونکې فی الحال زموږ ټاپک نه دی چې موږ د آی ډي ای پوره فیچرز وښایو، او آی ډي ای بنیادي طور سره د دې دپاره استعمالیږي. نو اوس د پایتن ډیولپمنٹ دپاره ډېر زیات لکه آی ډي ایز اویلیبل دي. نو په هغې کې وي ایس کوډ شو یا پایچام شو یا داسې نور آی ډي ایز دي. مختلف پروګرامرز چې دی نو هغه مختلف آی ډي ای سره کمفرټیبلي او هغه استعمالی. زه چونکې وی اس کوډ استعمالوم ډېر وخت نه او زه هغې سره کمفرټیبل یم نو زه وی اس کوډ کې کار کوم. نو راځئ چې تاسو ته ووایو چې دا وی اس کوډ کوم آی ډي ای چې دی دا به موږ څنګه انسټال کوو. نو دا انسټال کیدی شي تاسو code.visualstudio.com ته لاړ شئ یا د دې په ځای چې دی نو په براوزر کې تاسو کتی شئ چې په براوزر کې تاسو لیکئ وی اس کوډ ډاونلوډ. نو چې کله وی اس کوډ ډاونلوډ نو هغه به تاسو سیم پیج ته به تاسو بوځي او هغه ځای نه چې نو تاسو وی اس کوډ ډاونلوډ کولی شئ. دې کې ډیپینډ کوي چې تاسو کوم یو اپریټینګ سیسټم باندې کار کوئ نو خپل چې تاسو کوم اپریټینګ سیسټم وي هغه ورژن تاسو دې نه ډاونلوډ کړئ. زموږ چونکې زیات سټوډنټان په وینډوز کې کار کوي نو زه به وینډوز والا ډاونلوډ کړم. نو د وینډوز چې کله دا چې کله ډاونلوډ شي دا ایکزي فایل دی نو دا مونږه دا به زه په ډاونلوډز کې واچوم او هغه ایکزي فایل چې دی نو هغه مونږ ایکزیکیوټ کو، هغه مونږ سیټ اپ فایل د دې رن کو نو مونږ سره به وی اس کوډ چې دی نو هغه انسټال شي. زه یې ځکه نه رن کوم چې آلریډي ما سره وی اس کوډ انسټال دی. دا وایي چې پبلیشر کوډ بی ریفایند نو دلته کې زه رن ورکم او په دې طریقې سره چې دی نو دا وی اس کوډ دا ماته میسج راغوده سوري دا ماته میسج رالو چې زه به ایکسپټ ورکم او دغه شانتي په دې طریقه نیکسټ سره به دا انسټال شي. زه ځکه انسټالوم چې آلریډي ما سره انسټال دی نو دا به زه کینسل کړم. نو کله چې وی اس کوډ موږ سره انسټال شي نو دا که موږ وګورو نو دلته کې موږ سره دا وی اس کوډ په دې کې انسټال دی. نو دا هغه وی اس کوډ آی ډي ای دی چې په کوم کې بیا موږ اوس پایتن پروګرامز لیکلی شو. نو دې دپاره به زه هغه موږ چې کوم مخکې پروګرام لیکلی نو هغې دپاره ضروري دی چې زه هغه فایل فولډر اوپن کړم. نو زه فایل ته به لاړ شم
او بیا به اوپن فولډر کلیک کوم. اوپن فولډر چې زه کلیک کوم نو زه به هغه فایلز هغه فولډر به زه اوپن کوم چې په کوم کې ما خپل پروګرام سیو کړي. زمونږ د فولډر نومو کورس پښتو، دا زمونږ فولډر نومو، نو دا به زه اوپن کوم. فی الحال به زه دا کلوز کوم. نو دلته تاسو ګورئ، دلته زموږ هغه فرست ډاټ پای پروګرام دلته کې پروت دی، کوم چې موږ په پریویس لیکچر کې لیکلی و، نو هغه دلته کې اوپن شو. اوس چې زه دا پروګرام ایگزیکیوټ کول غواړم نو دا رن بټن دی دلته، دا به کلیک کوم. دا چې زه کلیک کوم نو دا ټرمینل وینډو اوپن شي او زما دا پروګرام ایگزیکیوټ شي. نو دا تاسو ګورئ زما پروګرام دلته کې رن شو. دی رن بټن باندې زما پروګرام دا دی رن شو. دا پروګرام زه دلته کې پایتن کمانډ ورکولی شم، لکه دلته به زه ولیکم پایتن فرست ډاټ پای. نو دلته نه هم د پرامپټ نه زه ډایرکټ هم دغه پروګرام رن کولی شم. نو دې نه پس چې موږ څومره پروګرامز لیکو نو هغه موږ په دې وی ایس کوډ آی ډي ای کې لیکو. زه یو وارې بیا تاسو ته دا لیکچر دغه کوم، د دې سمري در کوم چې موږ څه کوو. موږ وویل چې انټیګریټډ ډیولپمنټ انوایرمنټ دا یو سیټ آف سافټویر دی چې په دې کې موږ ته د پروګرامینګ کولو لپاره اساني پیدا کیږي. لکه همدغه کار موږ د دې آی ډي ای نه بغیر هم کولی شو، خو هغه به موږ لپاره بیا ډېر ټایم کنزیومینګ وي. نو آی ډي ای موږ سره مختلف آی ډي ایز چې دی نو اویلیبل دي، لکه وی ایس کوډ شو یا پایچام شو یا دغه شانتي نور هم دي. نو زه وی ایس کوډ یوز کوم او ما تاسو ته وایي چې وی ایس کوډ مونږه دا فری سافټویر دی، کوډ ډاټ ویژوال سټوډیو ډاټ کام نه تاسو ډاونلوډ کولی شي. او د دې چې کله سیټ اپ وشي نو دغه فولډر بیا مونږ اوپن کو او دغه شانتي چې دی نو مونږ په دې کې پروګرام ولیکو او په ټرمینل کې چې دی نو دغه پروګرام مونږ ته آوټپوټ راشي. نو دې سره زموږ چپټر 1 کمپلیټ شو. ان شاء الله نیکسٹ لیکچر کې به موږ چپټر 2 سٹارټ کوو چې په هغې کې بیسیک کانسیپټس دي د پایتن پروګرامینګ، لکه سټیټمنټ څه شی دی، ویریبل څه شی دی، ایکسپریشن څه شی دی. نو دا به ان شاء الله موږ په نیکسٹ لیکچر کې کور کوو. شکریہ، السلام علیکم.